کی ستا پی لزل ریب کې دو کنه نو غریب ستا په دکې سره شوی او په آرام آرام سره خزه یو تاسو زم تا نه کوم ستا چې په پی لزل ریب کې دو په دکې سره شوی کنه رورو و نه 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 قسم په خوده ته ته په ما ته صحیح جواب راکا به زه سوال ما کړې دې په لاره به سوال جواب ما ته راکا صحیح شو به زه ته راکوم اول ترا کا بیا وسه در کمزه واز ما څه ته په پیله سنگو و ما زه زه ولته خبر کوم چې ما چا سوال کړی زول تا غي ته زه تا نو سوال کوم اول ترا ولې ولې تی په کو نه راوړې کا سنگ ته سنا شه باجی په کو نه راوړې کا سنگ چې ولټه خبره کوي ویلکم 1A زه هغه یار سره دی گیم کاغه وجهات یار سره دی هغه ته به کو نه ورکټی زنه چې زما ته سیخته وسینګ بخوي نو بیر غولې 1 نمبر 1 نمبر دی جوړاګانو ماستر بخکار کړي کنه او کنه تاسو ګورګانو ماستر بخکار کړي نه تاسو ګورو به کنه ظالمي خطه به په خلکو باندې د سړي ته کولې ما ورته د پوسېډو کې ولا مات کړي نو زه ته سمې ما اسی خبر کوم علی شاه یو سوال نه کوم مړ روزانه زما پدې مزو کې ډنګ ډنګ کیږي لکه د مچ په شان تا صبر کوم روزانه مې ډېته زوی مخانه